الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين صدق الله العظيم. د دې آیات ته مخکنی آیاتونو سره ربط دادی چې مخکنی آیاتونو کې الله پاک جل جلاله انسان ته فضیلت ورکو په جناتو او فرشتو باندې. انسان د جناتو د فرشتو نه غوره پیدا کو، دته فضیلت ورکو. او دې آیاتونو کې الله پاک جل جلاله په زبان حال سره دا خبره ثابتي چې دا انسان دا د فرشتو نه او د جناتو نه افضل دی. نو دلته کې الله پاک جل جلاله حکم ورکړل و اذ قلنا ویات کا هغه وخت چې مونږ او فرمایل للملائکه فرشتو ته اسجدو چې تاسو سجده وکړئ لآدم آدم علیه السلام ته فسجدو نو ټول فرشتو سجده وکړه الا ابلیس مگر شیطان سجده ونه کړله. ټول فرشتو سجده وکړه خو شیطان سجده ونه کړله. ابا انکار وکړو یعنی منع شو. واستكبر او ځان لوی وګڼو وکانا او شو من الکافرین د کافرانو نه. یا کان په معنی د سواره او یا کان وو من الکافرین د الله په علم کې چې به د کافرانو نه وي. نو سجده الله پاک جل جلاله دلته کې کو سړی سوچو کې نو الا ابلیس و اذ قلنا او یاد کا هغه وخت چې موږ او فرمایل للملائکه فرشتو ته اسجدوا سجده وکړئ لآدم آدم علیه السلام ته فسجدون د ټول فرشتو سجده وکړه الا ابلیس شیطان سجده ونه کړله. نو ګوره دلته کې د آیات ته ظاهر نه دا خبره معلومیږي چې الله پاک جل جلاله حکم صرف فرشتو ته کړی شیطان ته نه کړی. نو بیا الله پاک جل جلاله ولې دا شیطان چې کوم دی ورټو دی د کافرانو نشو سجده خو الله پاک فرشتو ته حکم کړو شیطان ته ظاهر آیات نه دسی معلومیږي چې الله پاک حکم صرف فرشتو ته کړو للملائکه دی فرشتو ته اسجدوا ته سجده وکړه آدم علیه السلام ته سجدون دی سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس شیطان سجده ونه کړله. نو دا خو ټیک ته چې د دې آیات نه په ظاهره دا معلومیږي خو دا حکم په دغه ټیم کې الله پاک جل جلاله ټول ذوی العقول ته کړو. ذوی العقول کم چې د عقل خاوندان دی غدری دي انسانان دي پیریان دي او ملائکی دي. نو الله پاک دغه ټیم کې حکم یوازې فرشتو ته نه کړی بلکې څومره چې د عقل خاوندانو دی ټولو ته چې کوم دی حکم وکړ تاسو حضرت آدم علیه السلام ته سجده وکړئ. ځکه ډومبۍ آیاتونو کې تیر شو چې الله پاک جل جلاله امتحان واغستو د فرشتو نه او د حضرت آدم علیه السلام نه. نو آدم علیه السلام په امتحان کې پاس شو غنمونه ته آدم علیه السلام وی او فرشتو غنمونه اونوي. نو فرشتو ته الله پاک ډومبۍ ویلو چې زه پوهیږم او رستنی آیاتونو کې الله پاک انسان ته چې انسان ته ګورم نه پوهیږي صرف الله پاک پوهیږي. نو دلته کې الله پاک حکم ټول ذوی العقول ته کړو کوم چې د عقل خاوندانو چې هغه فرشتي وي او جنات یعنی پیریانو شیطانانو دې ټول ته الله پاک حکم کړو چې تاسو چې کوم دی حضرت آدم علیه السلام ته سجده وکړئ. نو دې ټول ته الله حکم کړو. فرشتي دلته کې ولې ذکر کړي؟ فرشتي د جناتو نه ډېر اعلی دي ډېر بر دي درجه ډېر زیاته اوچته نه. نو چې فرشتو ته حکم وو چې هغه اوچته درجه والدي چې ته حضرت آدم علیه السلام ته سجده وکړه د تعظیم د وجنه. دا سجده تعظیمی و د عبادت لپاره نه و دا تعظیم د لپاره و د عزت لپاره و. نو ته د سجده وکړه چې د فضیلت نور اوچت شي او خلکو ته دا پته ولګي چې آدم علیه السلام له الله فضیلت په فرشتو باندې ورکړی دی او په جناتو باندې ورکړی دی. نو چې فرشتي عزتمن مخلوق دي چې هغې ته تاسو سجده وکړئ. نو دلته کې حکم یوازې فرشتو ته نه خو د فرشتو ذکر په دې وجه وکړو چې دا د ټولو نه اعلی قسم دی د فرشتي د ټولو نه اوچتې درجې والدي چې هغې ته الله حکم وکړو نو جناتو ته په طریقې اولا باندې وو. خو دلته صرف ذکر د فرشتو کو حالانکه د نورو آیاتونو نه معلومیږي چې الله پاک جل شیطان ته حکم کړو. شیطان ته الله فرمایل یا ابلیس ما منعک الا تسجد اذا امرتک. الله تو فرمایل ای ابلیس تا ته چې ما حکم وکړو تا ولې سجده ونه کړله؟ شیطان ولا جواب ورکو انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین. شیطان ورته وی الله پاکه ما ځکه سجده ونه کړله خو چې الله پاک دی شیطان ته حکم نه وکړي ته وایي چې الله ته ما ته حکم نه وکړي. خو دا ورته څه ووایي؟ دا ورته الله پاکه انا خیر منه زه د آدم علیه السلام نه اعلی یم اوچت یم بهتر یم.
خلقتنی من نار وخلقته من طین، زه د اور نه پیدا یم او د اور خاصیت دا دی چې دا په بره باندې ځي، او هغه تا د خټې نه پیدا کړل دی. خټې یو معمولي غونده ګیسیز دي، خلک د خپو د لاندې کي، نو هغه زما نه ډېر زیات کمزوری دی، نو زه د هغه نه ډېر بهتر یم، زه ولې هغه ته چې کوم دی سجده وکړم؟ د شیطان دا جواب الله پاک ته ورکړی دی چې الله پاکه انسان تا د خټې نه پیدا کړل دی آدم علیه السلام، او زه د اور نه پیدا کړی یم. او دویمه خبره دا چې زه د ده نه ډېر مخکې پیدا شوم، دی زما نه ډېر وروستو پیدا شوی دی، نو زه د ده نه بهتر یم، لهذا زه ده ته چې کوم دی سجده دا نه کوم. نو ده سجده ونه کړله، شیطان د سجده ونه کړله، الله پاک د خپل دربار نه راوشړو او تر قیامته پورې به چې کوم دی په ده باندې لعنت الله پاک ورېږي. حالانکه دې شیطان دومره عبادت کړی د الله پاک چې کله د آدم علیه السلام نه 2000 کاله مخکې په دې ځمکه باندې جنات آباد، نو دا ابلیس هم په دې جناتو کې و، دیم د جناتو د قسم نه دی، نو ده به ډېر زیات عبادت کو، او د نورو چې کوم دی ډېر زیات خونریزي شروع کړه، قتل او غارت یې شروع کړو. الله پاک جل جلاله فرشتې راولېږلې، او دا جنات څومره پیریان چې وو د څه د الله په حکم سره قتل کړل، او څه چې کوم دی سمندر ته، څه چې کوم دی جزیرو ته، ځنګلونو ته دې ته یې وویشتل، مغز ځمکې ته چې کوم دی خالي کړله، دی پکې پاتې شو. فرشتو الله ته عرض وکړ، الله پاک دا خو ډېر نیک دی، دا شیطان دا ابلیس دا ډېر زیات نیک دی، دی ډېر زیات عبادت کوي. نو دی د خپل عبادت په وجه د دومره عبادت ته الله کړی دی. بعضې کسان وایي چې 60,000 کاله د عبادت کړلی، بعضې وایي 6,00,000 کاله د عبادت کړلی. ځمکه کې یو لیش ځمکه داسې نشته چې په هغه باندې شیطان سجده نه لګولی د ابلیس. او د ده به طاووس الملایکه وي، د فرشتو طاووس، څنګه چې په دې مرغو کې طاووس ډېر ښایسته وي، دقه شان ده ته به د ملایکو طاووس وي. دومره عبادت د الله کړی دی او دومره اطاعت ته الله د چې کوم دی کړی دی. ځکه د پښتو یو شاعر وی 6,00,000 کلونه عزازیل په طاعت تیر کړل، او اونخت لکه خر اخر د قبر په چخړه کې. 6,00,000 په طاعت ته الله باندې تیر کړل، د نوم په اسمانونو کې عزازیلو، عزازیل به دته وي. نو د 6,00,000 کلونه د الله په اطاعت کې تیر کړل، خو اخره کې په زړه کې تکبر پیدا شو، او تکبر یې څه د وجې پیدا شو، ده به د عبادت کو په یو مخه باندې، خو ده په زړه کې دا خیال و چې الله پاک په د ځمکې د خلافت دا به الله ماله راکړي. نو هلته الله پاک جل جلاله انسان پیدا کو، آدم علیه السلام، او علم دا حضرت آدم علیه السلام سره ډېر، ځکه فرشتو هم الله علم ورکړی خو هغه کم، او جناتو ته خو الله ډېر معمولي علم ورکړی، او آدم علیه السلام ته الله پاک هم د فرشتو هغه علم ورکړی، هم د جناتو هغه علم ورته ورکړی، او ورته الله پاک جل جلاله نور علم ورکړی. د دې وجې نه تفسیر کمالین د جلالین شرح د هغې لیکلي دي چې د خلافت دارومدار دا په علم باندې دی، په عمل باندې نه دی. د خلافت دارومدار دا په علم باندې دی، په عمل باندې چې سړي سره څومره زیات علم دی د ځمکې د خلافت حقدار دی چې دی بادشاهي وکړي. بعضې کمکلان وایي د نیکانو ته ساجت دی، دې کار خو د جومات سره دی، دی ولې سیاست کوي؟ حالانکه دا ګمراهۍ طرف ته دا کس دی بوځي. نبی علیه السلام فرمایي كانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء كلما هلك نبي خلفه نبي وانه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون. نبی اسلام فرمایي چې د بني اسرائیلو سیاست او مشري دا به د بني اسرائیلو انبیاو کوله، چې کله به یو پیغمبر وفات شو بل به راغی، هغه به د هغې مشري کوله. او نبی علیه السلام فرمایي زما نه پس بل پیغمبر نشته دی، نو زما نه وروستو به زما د نوروستو چې کوم دی سیاست او مشري دا به زما خلفا کوي. او بیا نبی علیه السلام هم فرمایي فیکثرون، او زما خلفا چې کوم دي خلیفګان دا ډېر زیات دي. نو الله پاک جل جلاله علم حضرت آدم علیه السلام ته د فرشتو او د جناتو نه علاوه نورم علم ورکړو. څومره علم چې فرشتو سره دغه علم ورکړو، څومره علم چې د جناتو سره هغه علم ورکړو، او الله نور علم ورکړو. د دې وجې نه الله پاک جل جلاله هغه د خلافت حقدار وګرځو، خلافت هغه ته ورکړو. نو شیطان په دې باندې هم بې سوره شو چې ما دا دومره لوی عبادت کړی دی، په ځمکه کې نور زما ملګري چې هغوی به خونریزي کوله، او هغوی به قتل او غارت کو، او ما دومره وخت عبادت وکړو په ځمکه کې، او بیا مې دومره عبادت وکړو چې الله اسمانونو ته راوخېجولم، د فرشتو په منځ کې پاتې کېدم، او بیا مې هلته دومره وخت عبادت وکړو، او مشري چې کوم دی آدم علیه السلام له ورکړه. نو دا بغض هم د ده په زړه کې چې کوم دی پیدا شو. پلیز د چې کوم دی سجده ونه کړله، تعظیمي سجده د ونه کړله. اوس تعظیمي سجده دا په نورو امتونو کې جایز وه، خو نبی علیه السلام په امت کې دا سجده چې کوم دی ناجایزه شوله، او د دې په ځای باندې سلام راغی. دا په نورو امتونو کې داسې وه لکه څنګه چې موږ سلام کو، یا یو مشر راشي موږ ورته پاس شو،
یو مشر لمون لاس خپل کو دا سجده دي د کشن حیثیت چې کنه په نور امتونو کې او نبی علیه السلام فرمایي کو سجده د الله پاک نه علاوه بل چاته جایز وي نو ما به خزو ته حکم کړو چې خپل خوندانو ته سجده کوي نو سجده په هغه نور امتونو کې جایز وا او په دې امت کې جایز نه ده دلته الله پاک فرمایي وقلنا او یاد کا هغه وخت چې موږ فرمایل واذ قلنا او یاد کا هغه چې موږ فرمایل للملائکه فرشتو ته اسجدوا چې تاسو سجده وکړئ لآدم آدم علیه السلام ته فسجدوا نو ټول فرشتو سجده وکړه الا ابلیس سجده ونه کړله ابلیس دا خاص دی او شیطانان عام دي دا شیطانان ټول د لخر دي ابلیس د نوم ابلیس او د پلار نوم خبلیس او د مور نوم اتبلیس د نوم ابلیس د پلار نوم خبلیس او د مور نوم اتبلیس او دا نور شیطانان چې څومره دي نو دا چې کوم دی دا د لخر دی امام شعرانی رحمت الله علیه فرمایي اوس دې ځکه دا خبر راځي چې دا ابلیس چې وو دا د شیطانانو نه وو د جناتو نه وو او کنه دا د فرشتو نه وو نو امام شعرانی رحمت الله علیه فرمایي چې الا ابلیس دا الا چې کوم دا ابلیس نو دا استثناء متصل استثناء متصل هغه ته وي چې دا الا نه مخکې کوم ټکی راغلی یعنی للملائکه فرشتي او وروسته کوم ټکی راغلی نو دا دواړه به د یو جنس نه لکه دا ابلیس ته فرشتو د جنس نه امام شعرانی رحمت الله علیه فرمایي چې 14 قسمه فرشتي الله پیدا کړي دي 14 قسمه دي نو په دې کې دا 15 قسمه اطاعت گزار دي د الله اطاعت کی او دا یو قسم چې کوم دی دا به خبيث دی چې هغه د دې شیطان قبیله د ابلیس قبیله او نور علما نور مفسرین فرمایي چې نه د ابلیس ته فرشتو د قسم نه د استثناء منقطع ده دا ځان له قسم دي د جناتو ته قسم ځکه د اور نه پیدا دي فرشته الله د نور نه پیدا کړي دې ځکه الله پاک فرمایي واذ قلنا او هر کله چې یاد کا هغه وخت چې موږ فرمایل للملائکه فرشتو ته اسجدوا چې تاسو سجده وکړئ لآدم آدم علیه السلام ته فسجدوا نو دوی ټول سجده وکړله الا ابلیس مگر ابلیس شیطان اون کړله ابا انکار وکړو یعنی منع شو انکار وکړو واستكبر او ځان لوی وګڼو وکانه من الکافرین نو کو کان په خپل معنی باندې شي د کان خپل معنی د چې وو د کان خپل معنی څه د چې وو وکانه کو په خپل معنی شي وکانه او وو د الله په علم کې من الکافرین چې دی به د کافرانو نه وي او کان بعضی وخت په معنی د سوار سر راځي چې وګرځېدو نو کو په معنی د سوار سره واغستی شي وکانه او شو من الکافرین د کافرانو نه په دې خبره د کافرانو نشو خو دلته کې د صرف د سجده چې کوم دی سجده په وجه دی کافر نشو ته سجده ونه کړه ځکه ډېر مسلمانان دي مونځونه نه کوي د الله حکم دی نو مونځ نه کوي خو د کافر نشي ویلي ګناهګار ورته ویل شو کافر ورته نشي ویلي ډېر خلک ته حج په فرض دی حج نه کوي نو ګناهګار دی خو کافر نه دی روجې خلک خوري ګناهګار دی خو کافر نه دی خو دلته کې د یوازې سجده ونه کړل بلکې د الله مقابله یې وکړله او مکمل انکار یې وکړو زه ورته اړو کوم لکه څنګه چې یو سړي ویل اعوذ بالله د مونځ اړو فرض دی نه زه اړو کوم نه په دې سړي کافر کیږي او سړی نه کوي نو ګناهګار دی او کوی سړی ته مکمل انکار وکړو نو بیا دا کس په دې باندې کافر کیږي نو دلته د الله سره مقابله وکړه چې الله پاک انا خیر منه خلقتني من نار وخلقته من دون الله زه خو دنه بهتر یم د الله په پیدایش او په خلقت باندې اعتراض وکړو په دې وجه کوم دی کافر شو واذ قلنا او یاد که هغه وخت چې موږ فرمایل للملائکه فرشتو ته اسجدوا سجده وکړئ لآدم آدم علیه السلام ته فسجدوا دوی سجده وکړله د فرشتو سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس سجده ونه کړله ابا انکار وکړو واستكبر او ځان لوی وګڼو وکانه من الکافرین او شو دی د کافرانو نه الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الہ العالمین زمون راضی زمون لوی واړه ټول ګناهونه معاف کړي خدای کې څومره غلطي کوتاهي زمونه شوي الہ العالمین موږ ته معاف کړي الله مونږ د قرآن د پوهې د سمجھ کولو توفیق او طاقت راکړي د قرآن د پوهې د فهم توفیق او طاقت راکړي الله په قرآن باندې عمل کولو توفیق او طاقت راکړي الہ العالمین مونږ ډېر کمزوري ضعیفان یو موږ سره خپل مدد او نصرت شامل حال کړي الله مونږ ټیک ټیک قرآن ویلو توفیق او طاقت راکړي خدای قرآن باندې صحیح د پوهې د دې تفسیر د دې ترجمې کولو توفیق او طاقت راکړي څومره مرګري شي دي الہ العالمین راضي دي ته د قرآن مجید پوهه د دې فهم ورکړي خدای پاک دې کې څومره بیماران دي ټولو ته شفای کامله عاجله مستعمره ورکړي څومره قرضداري قرضونه اخلاص کړي خدای څومره پریشانه حال پریشانه ختم کړي الہ العالمین څومره ناحق بندیوان دي د بند نه آزاد کړي
خدای څومره ګناهګار یو، موږ ټول ګناهګار یو. الٰه العالمین اقراري مجرمان یو، زموږ د ټولو ګناهونو باندې الله د عفو قلم راکړه. الٰه العالمین څومره مردگان وفات شوي ټول ته کامل مغفرت نصیب کړي. الله چاته مغفرت کړي درجات یې بلند کړي. الٰه العالمین زموږ والدین محترمین او نور چې څومره مردگان وفات شوي ټول ته د درس د قرآن ثوابونه هغوی ته ورسوه. الٰه العالمین زموږ خامخا راضي شه. الله چې کله رانه راضي شي بیا رانه خفه مه شه. الله چې کله موږ نه مرګ راولي چې زموږ نه راضي، الله خاتمه زموږ د ټولو بالخیر او بالایمان کا. وخت ځن قدم د زړه په صدق سره په ژبه زموږ دا کلمه چالو کړه، لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.